نن د تخنیکی او مسلکي زده کړو ادارې د حکومت د اطلاعات او رسنیو مرکز کې د مجاهدینو د زده کړو لپاره د چمتو شوي طرحې جزئیات د یو خبري کنفرانس پر مهال له رسنیو سره شریک کړ. په یاد کنفرانس کې د تخنیکی او مسلکي زده کړو ادارې سرپرست مولوي غلام حیدر شاه احمد وویل هغه مجاهدین چې د جهاد پر مهال زده کړې نیمګړې پاتې وي اوس مهال دغه طرحې له مخې کولی شي چې خپل زده کړې بشپړ کړي. په وینا یې هغه مجاهدین چې له 12 ټولګي څخه فارغ وي کولی شي چې تر 14 پورې خپل زده کړو ته ادامه ورکړي. البته در هر دو صورت یعنی کسانی که فارغ صنف 12 هست میتونه ادامه بدن باز تا صنف 14 و کسانی که فارغ التحصیل صنف 14 میشه میتونه در پانتون ادامه تحصیل بده در امور رشته. همدارنګه ښاغلي شاه احمد زیاته کړه هغه مجاهدینو چې تر 9 ټولګیو پورې زده کړې کړې وي کولی شي چې د یو نیم کال په موده کې د ښوونځیو زده کړې بشپړ او د 12 ټولګي د فراغت سند ترلاسه کړي. دوره لیسه ما مجاهدینی که صنف 9 را سند داشته باشند و یا معادل صنف 9 را داشته باشند می توانند در این برنامه 1.5 ساله شرکت کنه و بعد از فراغت سند 12 را اخذ نماید و این شروع این کورس و یا این سن قبل الوقت یا بعد از وقت است. په خبري کنفرانس کې د تخنیکی او مسلکي زده کړو ادارې سلاکار استاد عبدالهادي مجاهد وویل مجاهدینو د اشغال په خاتمه کې رغنده رول لوبولی دی. د همدارس ویل د افغانستان ولس او نړیوالو ولیدل چې مجاهدین له خپل ولس سره د صمیمي تعامل تاریخ لري. په خبره یې په تیرو وختونو کې چې مجاهدینو په کومو سیمو واک درلود په هغه سیمو کې هر څه په سمه معنا مدیریت کېدل. په وینا یې مجاهدین د غوره مدیریت وړتیا لري او دغه زده کړې به یې په زده کړیز بهیر کې غوره رول ادا کړي. مجاهدین د خودګذرۍ، ایثار، قربانۍ او لخپل ولس سره د صمیمي تعامل تاریخ لري او هم نړیوالو او هم د ولس خلکو ولیدله چې په کومو سیمو به د مجاهدینو تسلط و هلته به د تعلیم وضعیت هم ښه د امنیت وضعیت به هم ښه او د عدل او انصاف او د قضا وضعیت به هم ښه تر دې چې د ښارونو خلکو به د مجاهدینو د تسلط سیمې ته خپل قضایا راوړل. د هر څه په دې دلالت کاوه چې په مجاهدینو کې اداري او مسلکي صلاحیتونه موجود وو. مجاهدینو ته د مدیریت مهارت، حسابداري او خارجي ژبو کې زده کړې ورکول کیږي چې اوس مهال د یادو زده کړو لپاره د نوملیکنې پروسه روانه ده چې د راتلونکي کال د حمل د میاشتې په اوله نیټه به یې زده کړې شروع شي. د مسؤلینو په خبره هره ورځ به ورته 15 ساعته تدریس ورکول کیږي. محمد عمران سرکوټوال، حریت نیوز، کابل.